أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. سورة الصافات درشتم سپارہ آیات نمبر اتت سلویختم. بعض شروع د جنت د بیبیانو چې د جنت بیبیانی بسنگئی نو دی آیاتی کریمه کې د جنت د بیبیانو داغی صفات ذکر گئی. اول جمله ذکر کړی دا چې وعندهم او د دی جنتیانو سرا. معلومه دا شوا چې سړی د چا چې سړی د چا سره کم ځای کې نو هلته به ورسره زنانه ومي. لکه الله آدم علیه السلام ته وایي اسکن انت وزوجک الجنه، اوسېږه ته او ستا بیبي. سړی چې کم ځای نو بیبي به ورسره هغه ځای کې. نو دا صفت دی د انسان د خوالی. اس سڑے او زے کی او خز بل زے کی نو دا صفت خونہ دے. آدی بانے اکثر خلق پخر کئی نو دا سا دا پخر خبر خونہ دا. اس دی معنی تا گو رہی دے کی بیائی او جملشت دے. وعین دوم دا دے جنتیانو سرا قاصرات و طرف خکتکون کی بھائی نظرون لرا، بندون کی بھائی نظرون لرا، خکتکون کی بھائی نظرون لرا. عین غرستر کی بھائی اول دا چې د کمال حیا د وجنه با اوچت نشی کتل اخکت اخکت بگوری چی خبری کئی. دویم مانا دا دا وعین دا هم دا دی جنتیانو سرا قاصرات الطرف راتو لون کی دا نظرونو بای پا خاوندانو. سمطلب خاون بدا سیوی چی بل چاہتا با نگوری زکا دا وجه دا کمال حسن نا. چی زنانا کی کمال حسنی نو بیا سڑے بل چاہتا نگوری، بل چاہتا کتو دے ضرورت نہیں. دریم مانا کڑا تفسیر قرطبی رحمہ اللہ وعندهم دا دے جنتیانو سرا قاصرات الطرف کتکون کی بے بندون کی بے دا نظرنو بخبلو خواندانو. زنانا چی دا نو دا بل چاہتا نگوری، دا بسری پا اسری خبل خواند تا گوری. سلورم مانا دا دا وعندهم دا دیو سرا قاصرات الطرف بندون کی بھئی دنظرونو خکتکون کی بھئی کتون کی بھئی دنظرونو لاندی دا بانونا پا بانو کی بدا سی گوری. او بل عین غٹستر کی بھئی اوز یو دستر کی غٹوال ہے دے. دا جنت دا خدو صفت حدیث کی ذکر شوے دے. یو دا چی آغا سپینوال ہے دستر گو بھئی تک سپینی، توروالے بھئی تک توری، او دا کمال حسن دے. دویم دا چی بان بھئی نو دا با اگدائی او بیا بدا سی الٹا طرف تا اوچت شوی. دا کم سڑی چی بان سو نزیاتی اگدائی نو دستر کی بروخانے، او کم سڑی چی بان سو مرکمی کنا نو دستر کی چین آگے تا مسئلہ جوڑی گی بیا کمزوری. نو دیا چی اگدو بانو والا بھئی بیا دا عین غٹستر کے بھائی. خدا غٹوالے خود دو قسم دے کنے، یو دستر کے غٹوالے پا پلانو رہ دیسی، یو دیسی پا اچتوالی دے. پختانو ہے چی دیسی غٹستر کے یو دیسی اچت اچت، نو خلق غدر پیسستر کے ہوئے. دا چو ہے دی پیسستر کی زکا دا استر کے غٹی دی خورانی غٹی دی طریقہ ہی ندا. دستر کے غٹوالے سپت پا پلانو دے دا سی دا پانے پشان سپت ادا دے دا جنت دا زنانا استر کے چینا پا پلانو بانے دا سی. عمر رضی اللہ تنو بارک رازی ان عمر کان قائفا. عمر رضی اللہ تنو چوا قیاف شناسو، قیاف شناس دیتا ہوئی چی بازی سڑے سڑے دی سورتو گوری کنوی پیجنی پختانوی زید پندن پیجنو. او دا عمر رضی اللہ تنو با اکثر سڑے دیر خب پیجن چی دیسی براوانو کنم بس اماو پیجن. پا دیبانی علماء کتابونی لکلی او دا کتابونو مقصد دا دے. یو پائے کدا دا چی دا سڑیستر کے غٹی کنا
او داسی وګدی او غټی نو دا بزړوري دی بیا په چاوچ نه خوري دای او نه نه خدا او چې کله روخانه پکې تسترګې پاکی نو دا سړی چې دی دی بډیر ذهینی چې سترګې کله روخانه وي نو دی بډیر ذهینی تاسو نه کتلی مدار مدارسو کې اکثر دا قانوني شاگرد چلار شي کنه استاد تجربه نه کنه هغه شاگرد دې سی وګوري نو چې پویږي چې دا ډېر ذهین دی نو بیا نه پریږي اره کوي ته کتابونه راوړه ته ویلی شي او چې کله ورته داسې په یو نظر باندې وګوري کنه او چې پوهیږي چې یاره ذهن لږ کمزوری دی نو وایي تاله به لیکل څوک کوي مل ته پوه شه کنه چې تاله به لیکل څوک کوي یعنی ته خو لږ کمزوری لیکل به بسلی بیا نور هم علماو ذکر کړی دی چې لاسونه یې څنګه نو دا هغه به څه طریقه یې لاسونو کې نخې زیاتې نو سوی ازن شم ویل ځکه چې دا خو صاحب دنیا ګوري بیا ملګری اکثر یو ځای کې مې داسې ویلو بیا یو ملګری بار چاته وی دی خورا شه ته ما ته خپل لاسونو خه بیا خپل ملګری وی جستر کې وی څنګه نه وای سترګو ته قتل غټه لانجه جوړه شو مېمان دی ویلی دا خو کتابونو لیکلي نو دې کې ځانه جدا کتابونه دی او دا عمر رضی الله عنه به داسې طریقه وا په عربو کې هم داسې و چې سړی به پیژن نو آئندوم د دې سره قاصرات او ترفیق کته کوونکې به د نظر او عین غټ سترګې خزی وای خایستواله د سترګو وای او زنانه چې خایسته کیږي نو دا په غټوالي د سترګو باندې او څنګه به غټي بیا زنانه په صفای کې څنګه یې کانهن گویا کې دا زنانه بایزون اگے دے مکنون ان چی پھٹے ساتلے شوی یو دا علماء لکلی دی چی دا بایزون اگے دے مکنون ان چی پھٹے ساتلے شوی دا مقصد پرنگ کی ندا دا مقصد پر صفائی کی دا دا سی صفا بای لکتا چوی چی لکا خوٹ کے دلے آگئی بایزون مکنون دیتا ہو اگے نا چی کل سپین لپاس لری کی گنا پاگی دوڑا نہیں پاک ساک د جنت په زنانو بدوړې نه د جنت په زنانو بخیری نه د اخیری د اخلاق هم دی ګوره بد اخلاق به نه بد خوې به نه بعض علما ویلې چې دې نه مراد بایزو مکنون نه اگې د شترمرغ مراد ده شترمرغ په هغه ځای کې اگې چې بالکل پټ پټ ځای آی د دوړې نم ساتي بالکل پاک ساک نو مطلب دا دی چې داسې به کان نه ونه ګوې کتابه زون دا بس پینی وی مکنون ان چی آغا پٹی سات لے شوی اعتراض پدے بانے بازی ملگری دی سیکھائی چی سورہ رحمان کے ویل لے کان نہن الیاقوت والمرجان دا جنت آزنان بدا سی ویل کا یاقوت و مرجان نو یاقوت چی دین آخو دا سی نی پائے کی خوکانی دی پا یاقوتو کی خلق خوکانی اکثر تور خو خی چوک پکی سور خو خی و مرجان ام دا سی وی جواب داده چی دا گره تیبیتونو پوری کاری سپینواله یوازی دلیل نده چی بلکل رنگ دی سپینی دو عیب ده چی سپینواله پا کیومی خوبیا پا کی سرواله تا مایل اغیه تا غنم رنگه وی او دنبی سلام رنگ مبارک چی اونو آغم غنم رنگه وی زکر و آسانیم نسابی توی دنبی پشان سوک پا خواهیس که نده پیدا شوی او دنبی پشان دا اخلاقو که هم سوک نده پیدا شوی خلقت مبرران من کل عیبین کانک قد خلقت کما تشاو تو خدا سی دے عیبونو نپاکی لکتا چیزان پخپل زان جوڑ کرنے سڑای چیزان پخپل جوڑے آئین تے والاڑی نو سنخ رید زان سرکے نو اے نبی تو خود سی لکتا چیزان پخپل جوڑ کرنے اللہ دا سی خیستہ پیدا کرنے خاندہ دا جنت بی بیانی ویچی مخامخ شی بیائیو بلتا مسلمانان سڑی مسلمانان زنانا فا اقبلا شورو بشے مخامخ بشے بازون باز ردیونا علا بازن بازتا یتسالونا دیو بلن و تپوسونا کئی دا خوش آلائیں خوشحال وای کنه نه دیو بلن و تپوسونا کئی مخی تیر شیو چو اقبلا بازن علا بازن یتسالون دیو بلن و تپوسونا کئی آیت نمبر وشتم کی و اقبلا بازن علا بازن یتسالون آغا ملامتا کولی چی تا ماتوی چی راشاو ابل بورتوی ولی دربار تراد لی دل تو اقبلا بازن علا بازن یتسالون نه دا خوشحال مراد دی یو بده بلن تپوس که یارا وی جنت دین سو خیستای پیدا کرده ده سو خیستا نظارا ده سو خیستا مخلوقی ده جنت هم پاک ده پا چه پاک کوری کنن پایه که پاک انسانان خوان که کور دیر خیستا جوڑ کرده خدا چیزو نوال راوستو چه آقا بس زین آزین نگوری پا چه پا کمزه که ماشوم میتیاز جو کرده پزه پراتی وی پا کمزه که غل وکڑم پزه پراتی نه چه کرده پاقی چل
چی پاک کوری ناغی لپاک کسان پا کارو می کور با پاکی گی پا پاک انسانانو سرا. قرآن وی پا اقبل بازون شروع بشی بازی ردیونا علا بازن بازو تایا تسالونا دیو بلن با تپوسونا کئی دا خوش آلائی خکل چی دا تپوسونا شروع شی کنا خلق دا ملگری پا حرزی کی تپوس دیو بو یالکمون خو جنت ترالو خو چار چاپی را پا جنت کی اگر زیدو خو منگ تا یو کس بیانو منشو زمنگ یو ملگره ہوں او چی منگ بور تا کل دا جنت باز که و کل با دا قیامت باز که ہوں نو آو چا خکرور گونتا که و منگ تاوی جنت پا کی چارا وسته ده و قیامت پا کی چارا وسته ده دا تا پا کی دا زانت سو جوڑه و چی چل پا پی کی که ہو آقا خو پا کی منگ ونی لید رازه چوز پا آقا بسی گرزو چا پا کمزی که ده قال و بو ای قائلون یو ویون که مسلمان من هم ددیونا اینی کان لی قرین بیشک و زما دا پارا یو دوست قرین زما یو ملگره و حمزوله میو او یقول و آقا ما توی آئینکا آئی یقینن تا لمن المصدقین خام خادرشتنو نائی تا قیامت مڑی منا قیامت پکی چارا وستے رے توحید پکی چارا وستے رے جنت پکی چارا وستے دے خلقو دے بانے کتابو نا لکل لی گو رہا ہر کتاب بنا گو رہے کتابی لکل لے وی جنت چا تا وی وی جنت چی دے نو آ خوشالی تا وی او جہنم چی دے نو آ خبگان تا وی وی کلا چی پا دنیا کی تا خوشحال وی نداستا جنت دے نشتی بھی کوئی جنت دونا او کلا چی تا پا دنیا کی خفا وی نو بس وی داستا دا پارا بیا جہنم دے پا دی کتاب لکل لے یو کتاب دے آگئی لکلی دی وی جنت او جہنم او دا ذکر نشتی چی گور وی قادیانان وی کنن وی منگ تا خلق وی چی تاسو کافر یه نو پا دنیا کی خوارا فرقہ بلی تا وی چی تاسو کافر یه وی ہر فرقہ جدنا بل تو بریلیانو تو خلق وی جدا کافر دی شیعگانو تو چی کافر دی قادیانان تو چی کافر دی نو چی یو بل نمانی بل بل نمانی کنا نو معلوم دا شو چی دا ٹول مسلمانان دی خو جنت نشتی لن خبر ہوئی دادا او گد باسی بھی کر لے آغم آیاتو نے ذکر کر لی خلق گلتا وی کنا قرآن آیات وی اللے وی او خلق وی حدیث ذکر کر لے آغم دوم را حدیث ذکر کر لے چی استانا وی یود بخطا کی تی چی وی چی جنت نشتا دے خو دنیا جنت دے جنت کی مرگی نکن پو جنت کی خو مرگ نہیں نو بیا دیوئی دانی کولی مر شو بیا دا پلار ولی مر شو بیا ستا دا مشر ولی مر شو دقی تا خوی سو چوکا کن پا کار خدا وچی بیا نمڑا کیے دے یقول دیوئی آئینکا آئی یقینن تو غم خادی رشتی نونائی آئی دا میتنا دای گورا ٹوکو دا پاروئی یہ را تا دیر بھی رشتی آوے آئی دا میتنا کل چمڑا شو منگا وکننا شو تورابن خاورے وائی زامن آڈو کی آئینا لما دینونا آیا منگ لبا بددرا کڑے شی آئینا لما دینونا آیا منگ برا گیر کڑے شو مڑا دا تسے منگ چکل ریزا ریزا شو کنا او اڈو کی شو خواہ رے شو ستا چا خیال لے چی منگ با اللہ بیا را پاس یا منگ لبا بددرا کی دا مڑا تر زانوے قالو بے اللہ یا قالو بے جنتی یا بے اللہ لانتم آئیے تاسو متولعونا خبر آغستن کے متولعونا ورخ کارکی دن کے جاننم تا کارکی گئے پسی گورے دا خپل مل گرے چی تاسو بیا مومائی دیو بھئی سیدہ فتلا نو دی بسر اچت کے خبر بھئی واخ لیں فتلا نو دی بسر اچت کے فرا آو آغا بھئی فی سوائی الجحیم پا مند جاننم کے سوائی لیکی ایمان تا علماء لکلی دی پدی زبانی تانوی رحم اللہ و اشبالی تانوی رحم اللہ فتلا وید دین معلومه شو چې جنت بار دی او جهنم لاندې دی دی بسر داسې اوچت کې نوخه ته به داسې ویني چې په کوم ځکه دی نو فتلا دی بسر اوچت کې فراو ماغه به ویني فی سوائل جهنم په مند جهنم کې یا فتلا دی بسر اوچت کې نوخه را به شي دادوس دتا په مند جهنم کې ګوره دوسی مسلمان دی خود دی منکر او د اخرت نه په جهنم کې شو چې سړی د اخرت نه منکر نه جهنم دی دا قبل زی بیانش فتلا دے و خبر واخ لے سر بوچت کے نوے بنی دلرا فی سوائل جہیم پا مند جہنم کے تاریخ لکلی دی اٹول محدثینو ذکر کرے دے بدا سی پا جہنم کے لکا سڑے چے پا سخانو کے غوخ پی دے با بالکل پی یہ لے دا سی پرو تھی او دے با چگی کی شرائش کنیارا ما خو خلاص کی گنزو سے چلو کا او قال دے وہ تاللہ قسم پا اللہ ان کی تا قریب وقت قریب دا چیتا لطور دینی زدی حلا کڑے وے لطور دینی زدی دین نا اخوا کڑے وے
تا خزم تبا کولم خو اللہ رحم کرے دے گورے تاللہ باللہ دا عرب ذکر کئی دا قسم دا پارا واللہ ذکر کئی باللہ تاللہ زمان خزان دا قسم الفاظی من خزان وائیو سو کوئی زناناک سروے خود یقین کے سو کوئی پا ایمان سو کوئی پا ایمان دارائی او سو کوئی قرآن می دی ہوئے سو سبل سوئی نو دا قرآن الفاظ چیئی کنا دا خدا ما دا استمخ کے مویلو چی قسم چی سڑے خوری دا اللہ پا نم بے خوری دا اللہ پا کتاب بس نور قسم دا بل چا پا نم اغسطل خوراکم سڑے دا ایمان نخلاص ہے چی او سڑے بل توی سارے پا تخت دا سلیمان قسمی سا دا پا گوتے دا سلیمان قسمی حدیث دا بخاری دے طولو دا پیقو کتابونو ذکر کرلے پا باب دا یمین کی پا باب دا قسم کی کتاب الایمان کی من حلف بی غیر اللہ فقد اشرک ومن حلف بی غیر اللہ فقد اشرک چاچے قسم پا غیر اللہ و خنم مشرک دے چاچے بل قسم پا غیر اللہ اور کنو ہم دا ایمان نخلاش پیرے بیا اوزیانا دا ایمان نخدا مشوی قال دوی تاللہ قسم پا اللہ ان کتا قریب دا چتا لطور دینی زدی حرا کڑے وی زدی اخوا کڑے وی دا دیننا ولولا نعمت ربی کچرنوی نعمت درب زما نو خام خاون بزو من المحضرین استا سنا دا حاضر کڑے شونا دا حاضر کڑے شونا ساسو مجلس دا خدا اللہ فضل و زبد شو دین تا جسڑے کینی دا اللہ کور تا جسڑے رازی نو دا دا اللہ ورکڑا دا دا اللہ فضل سوک سوک نشی راوستے پا زور باندی وی کلی نکی گی را زور شے ندے دا اللہ یو سڑے خوخ شی خوش قسمت ای نیک انسان نخپل کور تراشی و دا اللہ پا کور کی کی و دا اللہ پا کور کی لک ساتھ دا کین آستل سڑے چی دا چاپ دربار کی کی نی دا چاپ ور کی کی نی کنا نو آغای اسی نپریدی چی غیرتی سڑے نو چی سڑے دا اللہ پا دربار کی ناستی نو آبا دی سنگا سی پریدی من سوچ ندے کڑے من دا سوچ ندے کڑے زد اللہ دربار تلار شم قرآن زکوی قل بفضل اللہ و برحمتی فبذالک فلیفرحو هو خیر مما یجمعون دا اللہ ففضل باندے چی اسلام دے و پر رحمت دا اللہ چی قرآن دے فبذالک فلیفرحو پدی دے طول خلق خوشحالش پدی خوشحالش چیز مسلمانی پدی بانے خوشحالش چی اللہ میں خپل کتاب تکی نہیں دا اللہ کتاب تنس زکر چی رچا سو خوخی نو دا خبری نو زمان دا اللہ دا کتاب سر ولی مینہ دا زکر چی زمان دا اللہ سر مینہ دا او دا آغا عام کتاب خونه دے دا اللہ کتاب او چی دیتا ناس تی نو لا اشقا جلی سو حدیث کی رازی تبا اسی نکینے محرومہ کی گی بنا خام خوابتا تا فائدہ رسی دنیای فائدہ بکیمشتے دیر وقت کی اکثر سوک مسائل سو ہوئی کنا نو ملگری تا اکثر یادی ما بروز آغا غم کی ویلو چی دا شالپین عام کس چی کنا عام کس دا بلزی شیخ الحدیث دا شالپین کس پری تکڑای داولی زکه دا مرکز د دین د پوخانه تیر شو دی اوسنه نه ده دا د پوخانه د دین مرکز تیر شو دی زمونږ مشرانو ځان قربانی کړل ځان وجل او د هر علاقې نه ورته خلق راغلی دی او هغه ته درسونه زده کړی دی او که په هر ځای کې تاسو شیخ الحدیث ته پوسو کې کنه چا وې شیخ الحدیث یم نو ستانه به تاسو پوسو کې تر کم زره شایل پین نه راکوزی بل زه پری دی او کنه تجربه وکړي چرته لاړ شي کم ځای کې چې لوی لوی مراکز د دین دی ما به خام خادس ډېر زمانه قصه تقریبا د 2005 قصه زه شیر کړت تر ملګری مې اسې مې راته دې مدرسې ته وېسه کې مې ځای سین زه چې مدرسې ته لاړم نو هغه کې مو دیم سیب ژوند دیو نو ما غالب ته اجازه ته وغواړه د ما سره لکار زه سره کې نه ما سره بل ملګری وم نو ما نه اول ته پوسو کې جی د کم زی بوډا سپین ګیره شو دا وسره مو دیم سیب د والد سیب مار دی جزر شالپین واسم د ستیخ پله گده پرخ بلاندی که ما ولی وی شالپین کې د کم زی نو مار دی ما جی د خاص شالپین ی مولی سی بل پی جنې ما خو مینې کده اسم د ستیا گده ما ته کې خو د بالغ کې خو بیا خو زما ته کال استاد پاتې شو نو اس کات کات بیا غنور مولیان ټول اورون کو زید سی ګرځولم وای دا زمو استادان ما اور دے مائنہ جس دس ما سر دس مگر زے خو اسرا ل ما وچ دا زے وین مو او گر زم رو گر ز اے ورز نو خار تے لم نو خار کال دی مولی سی بے چے وشتل شیخ الحدیث بہترین سڑ نو اگ درس دے بخاری کنو زو سرا سی کین اس با حالات ما تے دو پیر دے سی او کتن نو اگ س پوش کتاب بن ما نو مل منو پخیر ال ما اللہ کم زی اے مار دی من جی دا سواد سواد کدی کم زی
ما خوازه خيله بخوازه خيله ما ده شالبين يبقى شالبين كده كمزي موس كاتج لك قد ما تصبيجي لما يجي شالبين كده تشمي من مليان ده كاني جماعه يوجي ويزه جستاو مخك حديث يا مال حيار زنش مول ما ولي بتا دو بيري ما تو كده نزبوا شوم تشرد لي كتابنا دي ما انا خواص راغله مو سيز دكو ويسوالنا بيدقي ما انا نمي دي ويلي نو مار ته پوسو کنه هغه ماته وی چې د شالپین مشران مولیان چې دوار د مستدان ډیر ته جزاک سره شم با جوړ دی اس سړی چې تعارف کنه زو ته زو شالپین هم دس د جمهور له تلم نو الته یو زیت څوک به نه پرې خو دو وی دې له څوک نه پری دی کم ځای کې چې غزوه خندق شو دی نو ما وی د عزیز اسین نو الته یو عربي مخامو خلاړو سټ کې تا وکړو نو ما خبر ورته ما زړه سره سی او دوټه کوم دا سړی ما ته پختن ښکاری وی پختن نه ما ته وی وین نو زو سره سی ودرې ما غا یعنی کول پختن به همیشه په عربی کې یعنی کوي نو ما ورته ما پختن جو یو جی پختن ما دا کوم زو دا با جوړ ما با جوړ کې دا کوم زی نو ما ته وی ولی نو ما است په اوس کوم دا خار ما بخار کې دا کوم زی وی دا پاټک ما سش وی تاسو دا کوم زی ما زړه خوازه خیر خوازه خیر شالپین با شوروش شالپین دې کوم ما دا چم یمولی سی پیجن ما ډیر خو یما شپک کاله دې ستل نو ما ورته ما زما والي سی او په زمانه تاسو می سوګ دې چې تا پر دې نه منه کړه زه چیزو نو زه بار او خجل بیا را غوښنو زما ور ماته وسې دې وته بس ما مو سره جدا پټي خبرې وکړې تا ته نه ارزه کی چی داوله دا مشهور شي په دین باندې د دین په حالات باندې نو خبر اصل کې دا سي چې دا د الله کتاب دې شالپین چې د پوخانه مشهور دی په دین باندې ریون کې چې تاسو څه کوي کنه په ریون کې چې کوم مقیم دی مولانا نور لخص د شوی مولوی سي اغه د شالپین په کوز جمعات کې نه هکال وستل او اغه چې کله وای زواورم کنه وې چې سو کوی ز سواد ته زم نظر ته ایم چې پر تشکیل کو د شالپین مولوی کوي ازای به ویني زما د استادانو زید یا به ویني زما ډیر خوشاله شم د دیر شیخ الحدیث راغلو دی علاقې ته د ډاکی چې کوشو چپلی وست پویل خبره روان ما ته رست بیا په دیر کې وی د خال د مدرسې د غسر یو له 112 طالبان نو بډا کې د سراکو جن خپل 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 د سیګر زیاده نو راغه د کوز جمعه ته نه منبر تل څه د سی ودره نو بیا د سی کیناس بیا د سی راکو خو خپل خپل ټول شالپین کې ګرځیدل نو بیا لار دی جمعه ته راغه دلته وګرځید بیا چم ته لار دی نو ال د دې شاګردانو ته پوسو حضرت سی وی تاسو خپل خپل ګرځید ویدا دا هغه چا علاقه ده چې زه به بازار په خو کوم نو کې دي چې زه جهنم ته راشم تاسو ته ویدا دي حالت نه نیول او ایمان د پاغه وخت کې د دې خلکو نو سیز ذکر دي هغه شیخ الحدیث نه ځان ته څوک او واته سو طالبان اوس خو مونږ ته خو احساس نه کیږي مونږ ته ویالو احساس وشي چې دا هر څه ختم شي او الله دې ونه کې داس الله دې دا زې څنګه آبادی په دین باندې الله دې همیشه په دین آباد ساتي چې خیر خوريږي نو ډېره بخي خیر نه خوریږي یو بعضی علاقې په بدنامۍ مشهوري بعضی علاقې په دین مشهوري چې په دین چیز دکی سټکې تیز دکی نو همیشه دا د سنه کیږي د الله د کتاب چې د الله کتاب سره د سړی مینه نو زکه وای ولولا نعمت ربی کچره نه وای نعمت درب زما لکن تو خامخ امبزو من المحذرین دا حاضر کړی شو ناس تاسو مجلس تا دا وخت دی کنه ماسوتن دی ملګری الحمدلله ډیر شی راغلی دسی ملګری په کیمی چا په دکانونو کې ناستی سو حرام نه دی ګوره ناستی دکانونو کې بناستی سو ملګری په کې داسی وی اجزانان به ساده به سوګ په دې وخت کې وس ځنه کریم بوډه کوي سوګ به تاش ته ناستی و اجزانان دی چا سره خبره نه ده کړي چا ول ترغیب نه دی ور کړي مینې محبت سره چا نه دی وی سو ملګری په دې وخت کې وس لګي به چرسکی عجز دینو نه دی خبر کن هغه سره لګه خبره په کاری نه په خپل بیا دین تر راځي هغه سادهګان دی عجزانان دی الله ری ټولو ته هدایت وکړي مسله دسی هغه سره خبره کول غواړي دې سټ کی او کله چې داسي خلق چې عام سړی امی سړی کنه دی چې کله دیندار شو دی بیا ځان وجنی دی په دین کې مډیر مخ کی چرته به سړی متنافره کینا چې ته خو جهنمی نه نه ولې ته جهنمی ته خسړی بیا کن کې اوسې د خوازین هم نخ نو حالت یو سی روزې لته دي دا نو رمضان چې زموږ سره ما سپوتانو یو ملګری زما سره چې بخوا کې نه سو کمبل اغوستو
نو ما د ماستون دی ملګرو سره خبرې اترې شروع کړې. نو هغه ما ته ویته زما سره بار ته اوسه سر زما کار دی. ما یې زه زما چې ما دوی نه نه بوځي نو ما یې راته به څه کاري امیر صاحب یو وی صحیح ده خو خپله به دې ذمواري نو ما یې زه چې څه وشو زه چې بار ته ووتم نو دا سړی ما ته د جماعت په غولي کې به جړا شه او روژه وه وی چې ما روژه نه ده نیولې زما دون عمر شو ما روژه نه ده نیولې او زه چې مازدیګر راغلی نو ما شراب وسکر زه د الله په دربار کې توبه وباسم الله ما معاف کړي ما ولې به دې نه معاف کړي دا زمونږ دربار خو نه ده خو د الله دربار دی خامخا به کېږي بس وی ځم بارې زه راځم کور ته لاړ نوي جامې واغوستې غسل یې وکړې ما چې دمون نه دی کړی زمونږ سره دوه ورځې بیا هلته وویستې بله ورځ ما په مټه کې ولید سپین پټکې والی اوس ما نه تاو شو ما څوک به نه نو ما ته ته ما نه پېژنې وی زه شرابي ما زه شکر دی چې ته دونه ښه شوې خو کمال داسې ویل به چې ته خو بس د جهنم تبی یې تا کله خدای معاف کوي نو زه بولې شراب څکله نو هغه جو تلی جو خبر وران شو نہ ولی دا اللہ دربار دے دا اللہ دربار کے سوک رکاوٹ جوڑے دیش اللہ معاف کے نما استاد سے کر دے یہ ڈیر خلقی سوک داول نے دیندار ہے سوک پاخر کی دیندار شی سوک پا منز کی دیندار شی اور سوک داول نے تراخر پورے بدبخت روان پتے بدبخت ہے کہ دنیا نے رخصت شی پاگا افسوس پکار افمان اہنو اے نہیں منگا بھی میتین او تا سب داوی افمان اہنو آیا نہیں منگا بھی میتین مڑکی دن کے الا موتتنا الاولى مگر اغه مرگ زمنگا غا ولنه او او نه یمنگا به معذبین د سزا را کړی شو نا تاسو خدای مرا مرگ پکې چارا وسته دی جون پکې چارا وسته دی خو سړی چې په ولنی مرگ باندې مړ شو خلاص شو نه پکې زبیا مرگ منم نه پکې عذاب منم نشتی پکې بیا ان هذا بشک دا چې ذکر شو دا جنت راتل اوس د دواړو مکالمه ده یو لگیا دے گورا تا ما تا دسی ویچ جنت پکی نشتی تا ما تا ویچ آخرت پکی نشتی تا ما تا ویچ عذاب پکی نشتی بچ کی را گیرے قط اپرو دے بجانم پا منس کی یارا وی تا چرتا تلائی وہ سو تا دے شورو شو انا حادا بے شکدہ جنت تتلل دا زما بچکی دل لہو الفوز لازویم خامخا کامیابی ڈیرا لویا دا دا اللہ فضلو دا اللہ پا فضل لاغلیم دسی ورطنو ہے چی بخپل عمل لاغلیم نا دخول الناس فی الجنات فضل من الرحمن یا اهل الاعمال وک اللہ پخپل فضل او کرم او بخل جو بدی بخی او کپا عمل وانی شنو ډیر مشکل ده بیا بخل مخل ګران ازالک خ ان ذا بشکدا جنت تل خام خا کامیابی د ډیر لویا لمثل ازا پمثل د دی نعمتونو پمثل د مقام فل عمل العاملون عمل جو کی عمل کون کی ګوره کده چا خو خی کنه گورا قرآن تاریخ رستو ذکر کئے چھ جنتی با بیادا خبر کئیں چھ دا چاہ جنت خوخی نو بیادے دا جنت دا پارا عمل وکی سڑے چھ چشی لپیدائی نو آغا عمل ارتا سانی گی نیک بخت انسانی دندار انسانی سار منز وکی ذکر و اذکار وکی تسبیحات وکی خپل منز وکی دا غین رس بیا خپل زمیداری پسی لار جی سوک ملازمت پسی لار جی سوک دکانداری کے سوک ڈریوری کے سہارام خونے دی حلال عبادت تے او دغه دکانداری او دغه ډریوري وار څه چي دي ست په دې نیت تلې چې بچول سریز خو غټم ثواب دی بګي هم دې ډریوري وشو هم دې ثواب وشو ها عبادت و سره مپرې ده عبادت و سره کوه دروغ ور سره موای غیبت ور سره مکوه کنزل چوغلی مکوه پاک خبره پاک کار کوه نو چې تر دنیا نه رخصت جنوار سړې به دې صفت کوي چې یاره دومره ښه سړې دومره نیک سړې هم خپل کاروبار کو دیاړي کولا او پاغه کې ګوره دا غی سره به عبادت نه پرې خو لاړ وې جنتی شو هر سړې به دې صفت خو جن دې زمانه سړې لاړ شي نه خو بو ټول هر سړې و ته بد وې لمس لیازا پمسل لدینې ماتونو عمل دیو کې عمل کون کې دای نه دی ویلې چې پمسل لدې باندې ستا نیک چې کوم عمل کړې پاغه به ته جنت ته ځنه مړه ستا عمل ډوړې به ته خوره مړې کې دی نیک نو عمل لم تک قبر ستا دے ستا یواز قبر دے ستا نہ بستا تپوس کی ال قبر صندوق العمل قبر چ دے دا عمل صندوق دے پدے کہ بستا نہ تپوس کی چ دا تختے دا با نکل کی کنا دا خور دا بانی واڑے او دا خلق دا روان شی د غزیلہ تیار ہے پکار دے چ دا بس کی گیو سبن کی اللہ نے عمل کو توفیق رکھ